رب العالمین مسلمان باندې په هر زمانه کې آزمائش او امتحان راولي، د مسلمان په مال باندې، د مسلمان په بدن، په اولاد، خو آخر کې کامیابی فتح دا بیا د مسلمانی. یو زمانه کې بنی اسرائیل د موسی علیہ السلام د زمانې نه پس لگا غند سرکشی پکی پیدا شو، دا اللہ نافرمانی، یو قوم پہ اللہ مسلط کے چاہیے تا عمال قوی اغیر آلالہ پدی بنی اسرائیل باندی حملے اکڑے او بنی اسرائیل تقریبا ختم رہے. دا دا موسیٰ علیہ السلام دا وفات نا پس خبر دا د بنی اسرائیل چې کوم عبادت خانه ویل قدمو چې جمعهتونه دي دروان کړل مکمل وګرځول، او داغي کتاب او تورات کوم چې په موسی علی السلام باندې نازلو، دا الله کتاب لکه زمونږ د پاره قران حکیم دی، هغه تورات اوسود او ختم یې کړ، او چې څومره داغي تورات نسخه وی د چاپکور کې وی کې په عبادت خانو کې وی کې بازارونو کې وی اب ارشتل و سوزول بید امین نے تورات ختم کر، او چکم دا بنی اسرائیل و مشرانو کاغا دا مذہب مشرانو او کاغا دا سیاست او دا قوم مشرانو ایٹول ملکلل دا بنی اسرائیل و ڈلے ختم اکڑے زی پدے او تختے دل او ملکونے والا تس نسکلل پیسے تی واغشتے خزے تی بوتلے معشومان بچی بوتلل اغه غلامان کل خزیزان لوین ذکرې او بوراګانې پرې خو د لوچ کم د جنگ ځوانان او اغه ټول مرګه ټول طاقت د بنی اسرائیل د اعمال قود لا ستس نس یو غټه ابتلا پراله. کافر که په دې دنیا د الله نافرمانی کوي راغی د پاره خاصم اخرت عذاب دی جهنم دی، او مسلمان کدل ته بدعمل شي او نافرمانی شروع کی نو الله ولا عذاب ورکي. الله دی بنی اسرائیل ولا عذاب ورکو، سخت خطرناک عذاب ورکو. پروردگار دا سکول چه داغی کم علماء او کم عبادت والا خلق او ملشو مشران ملشو خاندان نبوت کې پیغمبره کم خاندان وغی کې یو خزا دا صفاتش وکي داغی په ګیره ماشومو، او د پلار د مرگ نه پس د هغې نه یو ماشوم پیدا شو، هغې له شمویل نوم کېښود. ارورو لویده لویده پروردګار هغې شمویل له نبوت ورکړه، پیغمبري ورکړه، شمویل علیه السلام. څه ناڅه بني اسرائیلو کې یو کوټۍ لکه غوندې سا پیدا شوه چې د الله تعالی په نوم کې پیغمبر پیدا کړ، او پیغمبر د دین تعلیم بکاو خلقو ته عبادت خو زور د تورات اغه جن او د تورات تعلیمات رو رو بیا جمع شو که زمانہ تیر شو نو بنی اسرائیل د یو ځای بل ځای راغون شو، یو منتشر شو، یو قوم یو ځای اوسېد، بل قوم بل ځای اوسېد، بل قوم بل ځای اوسېد، او تختیدل تتر بتر شو. عمالقه سخت صدا ورکړه، بیت المقدس یې ورته ختم کروانه کړ، او دوی سره چې کم تابوتو مسلمانانو سره یو غټ صندوقو د لرګي، او په هغې کې د پخوا پیغمبرانو د آدم علیه السلام امسا وه پکې، د موسی علیه السلام تبرکاتو پکې، د ابراهیم علیه السلام تبرکاتو پکې، د تورات نسخه وه پکې، د ابراهیم علیه السلام صحیفې وې پکې، ایم ته یوړه ځان سره. دا به بنی اسرائیلو د جنګ په وخت کې استعمالو، چې کله به چا سره جنګ و نو دا صندوق پیزان سره وړه، دې صندوق په برکت بولا الله فتح ورکوله، امتی یو. دا شمویل علیه السلام چې کله لوی شو الله نبوت او پیغمبري ورکړه، د بنی اسرائیل بعض مشران ورته راغون شو، ورته ویل چې داسې کار دی چې دې عمال قوم په موږ ډېر ظلم کړی، ته لا پیدا نه وې، ځکه دې خو د مور ګیله کړو، او موږ له ډېر سخت عذاب او سزا راکړې ده، د موږ یې ډېره رسوایي کړې ده، ښځې رانه بوتلې، ماشومان یې بوتلل، اوس هم هغې سره وینځي غلامان دي، ځوانان یې راله مړه کړل،
مشران دا قوم او دا مذہب ار سے ختم کل نو تمی ربانیو کا منگل یو مشر جوڑ کا یو بادشاہ را لمو قرر کا یو مشر جوڑ کا چی منگ طول پا آغا متفق شورا جمع شو دیا مالی قو سر جہادو کو دا دوی نخپل بدل ہو حضرت شمیل علیہ السلام تا خو پتا ہو ورطوی گول ادا سے باو نکلیشے لاول خو کما دل بادشاہ جوڑ کو ابے نمانے او قویم منے نو ما تاسو معلوم یہ جہاد نشے کو وے نکا نوے گور ما تا پتا حضرت موسیٰ علیہ السلام یہ مشرو پیغمبرو آغا چی کلا تاو جہاد کو قوم ور سردے و چی قوم کلا آغا کافر دشمن اولی دو وی اذهب انت و ربک فقاتلا انها هنا قائدون اے موسیٰ زتاو خلیل جنگو نکو و من بدل تناسو من پلی کے نیو زمان مشران استاس و مشران موسیٰ علیہ السلام دکا سے نریوی او بیا بل پیغمبر حضرت خزقیل علیہ السلام اغال لا رو لے گر موسیٰ علیہ السلام نبی رستو نو اغا تاسو تاوی زمان مشرانو تاوی جرازے چی جنگ کرو نو تاسو سر پاسے دے او چی دشمن تاو درے دے نو ٹولتو تختے دے نو سیاو غرطاو تختے دے او سبل غرطا سبل غرطا نو اللہ در باندے التدا سے عذاب راو سے جتولے ملک لے نو سمشے پام کوے زمان مشرانو دا موسیٰ علیہ السلام سلام دا چل کرے دے پزے پریخے دے او حضرت خزقیل علیہ السلام ام پزے پریخے دے نو کمام دا لحظ یو بہادر انسان او یو بادشاہ مقرر کو یقین میں در باندے نرہ دی جی جنگ بوکے دا تیار خوارے من او سلوہ بے خوار لکنا تیار ترنجبین او تیار سیسے و منزان بورترات دل او پارے کے بے املا پیاز و مسوب اختا دا غی خلق اولاد نہیں اسم بہر کیف دیوے چنا من بولے جنگ نہ کرو من خودم را رسوا شیو یو ذلیل یو چې حد نو ته دستر کو دل بول او زیت نشتا من خو دغه ظالم قوم کافر و برباد کړي او زمون جماعتنا زمون د الله کتاب او زمون د دین او د قوم مشران او خود زمون خو تبعی کړي من لا شاب یو بادشاہ مقرر کا او من بالکل اثر زو او د کافر نو خپل بدل اخلو او پر بادشاہ بدا ټول بنی اسرائیل را غونډم شي ایو زیب شو پټول وی خاوی او وی خدا یو کس تر مقررون نو پده ده ده پر عیت کی یو کس و توالوت دا غنمو اغیه والا بادشاہ مقرر دا اغا زمانه و چه بادشاہ بجودو او پیغمبر بجودو پیغمبر با بادشاہ نو بادشاہ با پیغمبر اغا زمانه بادشاہ والا مقرر که توالوت وی داستاسو بادشاہ ده ده سرقون شه ده برا تا طریقه برابر کی او ارده پده کافر و باندهو جهاد و سرقو که وی خد دا توالوت تی مولا بادشاہ مقرر کر دو غریب دے ولم یؤت سعة من المال دا خو فقیر غریب سڑے دے مسکین چتا مالدار با دے قتلے دولت من سڑے با دے مولا بادشاہ کرو دا غریب سڑے دے رون بے اعتراض وی گور ما در پنے چلا اول خود لکا ما بادشاہ مقرر کر نو تاسو آقا باندے متفق تے گئے او کا متفقم شنو دا جنگ زوانان نئے خو تاسو غوبل کونو وی نداز دا من نمنو وی اس کو ما دا اللہ سر مشورہ کرے دا ما خود زانا ننی مقرر کرے دکھو پیغمبریم اللہ کو مشورہ می دا سرے بادشاہ مقرر کرے دا بدبخت و قدامو اونمن غرکے گے نو بعض کسان کو دا خپل خبر نا واپس شوی ٹک تاو بمنو بعضو وی که یر دا خود مولکی شک دیو دا خود غریب دیو مالدار ندیو دا قوم مشر کو مالدار پکار دیو وی مملس نخراتا غوی خیو نخبدل اللہ نو وی پروردگار دا تعلوت خو ماستا پا مشورہ دے قوم مشر جوڑ کو بادشاہ میں جوڑ کو خدا بعض خلق اخوا دے خوا کئی و نخوا لے رو لے گا اللہ وی زر نخم در لے گم ٹنگے کا دے ٹنگے دو قوم نرے بنی اسرائیل ٹنگے کا یو نخوا در لے گم آغا تابوت چے کم تے اغا کافر و اوڑے و تختولے ہوتے او پاغے کے اغا تبرکات پراتو دا تورات نسخہ پا کے پرات دا او دا ابراہیم علیہ السلام او دا آدم علیہ السلام صحیفے پا کی پرتی دی او دا مختلف پیغمبران و تبرکات پا کی پرتی دی او کافر و زان سر اوڑے ہو او کافر و بیڑیر خیال ساتھ دکا اگر کافر و بمزان سر دا گردو کو جنگونو کے نوچے پکم دے بورتل نو کامیابی بے منتا اللہ دا سے اکڑا کہ اگر تابوت اگی پور اللہ سپیرک لے اگوی خورے سپیرک لے چے کم علاقہ کے تابوت رو تو نکارے کے وباو لگے دا اگی ویردا جوڑ دا دی چند دکھا دا اگر قوم توڑو چے اگر قوم تے اولال تا بیماری خورشو وی اگر قوم تے اولو بل کلی تے یا اولال تا بیماری خورشو او دا لرکول پکار دے اچھے ویسو دا اماتی کو وی نا کو
وسوزویم او ماتویم ما ذکر پیغمبرانو تبرکات دی پکی خدا سے بو کر دی خپل کلی نبی چتا بل خو چرتا به وو ویدا سیو کے یو یو دغوار یو را وستا او دا صندوق پاره کی کی خو دا او دا بنی اسرائیل طرف ته ولا ما خبر کو دی و سلاما وی شړی بس دا باغی کرے دی را پ مخه نہ کوئی پر الا کی واچو تابوت پکی پروت ته ولا روان د شپدا اگر غوی نیغ راغی او دا تعلود دا دروازه مخ کی ودری نمخ کی قدم و نرست قدم خلق کرا پاس ایدل شمیل علیہ السلام تیوی که تابوت خدا غلی غلی دی اصندوق او اخو پا غوی دی رپروت تی او در توالوت در دروازی مخی تولار دی نگوی مخ کی دی نرستو وی دا نخشوا اس منی وی اوس من بس اس خو ذکر منو فی نخرالا او اس بدا صندوق منزل سر گردو چی من حمل کو نو منگ لبا اللہ کامیابی رکی لکا زمان مشرانو چی بدا زال سر گردو اللہ با کامیابی ورکول تعلوت ولا بادشاہ مقرر اگر تے صندوق زان سرا واخلا او لخر والا ورد پر اعمال قو جہاد ور سرا وک دے مخیار و دے یہ دا ما تا معلوم قوم دی بنی اسرائیل دی خوار دے تخت کرے نہ ہن ناران دی اسے نہ چے سپا کے کلا کم شتا مضبوط ایماندار مشتا او جن کے دا قیدر یو قسم منڈا والا نور لو خوئے نو کدی کې دل شلو دیر شو کسان منډې والے خو مونږ باندې دلو خور کی ناغه په تجربه کولا یو نه هرو پاره تیرې دل چې جهاد لتل دا کافر او جابر بادشاہ دا هغه قوم د جابر بادشاہ دغه زمانه کې جالوت نمو داغه جن لتل نو چې هغه لتل نو د په یو شرط لګاو الکه یو شرط تر باندې لګو وې ما سره با جنگ لا هغه سړي چې په دې نیر پوری وځي خو دا نیر نه صرف یو چنګو بس کې او باقی بنس کې یو چون بسکی او کچا زیات او بوس کله ګورای بلان سره نه پرې او تلم را سره نشي ګرمي وا دې چې دا سړي دامن پنیر ور پرې وتل مشوره یې په اوپر آر یو خېټ او پرسو له کوبو باندې لګون دې کا او اتیا زر لختارو څومره اتیا زر اتیا زر په دنیا لختارې پنیر ولل نو خې په خې تشنا خې تک لو خې او بوس کله او صرف یو سو کسان پشمیر پکې پاتې شو درې سو دیار بس چیغی دا رخپل بادشاہ پا حکم عملو کو یو چونگی بیر آواغ سے اگر اس کے لئے وہ چی نیر نا پورے وطل نجی چو بڑے رس کلے وے بیاد تگیو تا خود اشان دے گرمے کہ جو بسم رڑے رس علیس کی کنا ناغم نا نورم تگی کی گی بیا پنیر را گھوٹا شو بیا بے اس کلے کہ پورے وطل بیا برا لیل پنیر برا گھوٹا شو اخیرہ کے تعلیت تاوی مو کو دتلو نجو نا خود اشان گرمی دا او بلو بمس کلے مو خیٹے چوی مو مزل کم دیکھ ہو لیشو او اگر درې سو دیار دسو کسانو وی چې موږ ستا په خبر عمل وکړو یو چونګو به موږ کلی تنده مو لږه سړه شوه موږ کې د تلو طاقت شته دا نور نران پاتې شو درې سو دیار لسې ځان سره نبی علیه السلام فرمایي بخاري شریف کې حدیث د بدریینو متعلق وی زمونږ شمیر د بدر د صحابو د تالوت د لخکر برابر د تالوت د لخکر شمیر هم درې سو دیار لسو او دا هم درې سو دیار چه مخ کے لالل دی خوشنق ایتا پریواتل من دا کارنوی سیب خیٹن پر سیدی لی دی دا دا جنگ رو دی ندی دا گرمی دا او تاسو بی بدبخت دو جیحان ادری سوا دیار لسوی اغی دعا کی ربنا افرق علینا صبرا و ثبت اقدامنا و انصرنا علی القوم الكافرین یا اللہ من لاستقامت راکی که من تحصم تکلیف پیخی گی خوچی من صبر راکی پیدا شی استقامت خپیم کلکی کچی اون تختو او اللہ دا کافر مقابلہ کی امداد بمتکی تو نمازی دار دعا امداد بمتکی او بیاری خپل تالوت توی مخ پکے گا کم من فئت قلیلت غلبت فئت کثیرت بی اذن اللہ کدا اللہ امداد بی کنا نو کل ولدلم پلوی دلباندی بری منی من لبا اللہ امداد رکی تالوت لغت شو چې ځکه دغه د زرګاو لښکر رانه پاتې شو خو پاتې ښه دی داسې هم د جنګ نه وو دا به تښتېدل دا درې سوه دیارلس دی هم خوی ورکې دا اوس مضبوط کسان پاتې شو جالوت چې راغی میدان ته یو لاک فوج و سره یو لاک او ښه مضبوط جوش کې راغلل چې ښه بنی اسرائیل خو ما تتر بتر کړي زمان مشران د دې خو مونږ کتابونه او جوماتونه او مدرسې هر څه روان کړي دي دا خو مونږ ختم کړي دي دا بیا راشته شو راته او دیتا خوم اطلاوه چه اتیاز دردی خوچه وی قتل نو قوم تاوی املی دی زمارو نو طول تخت دلو داگر دو دری سو پاتری او دا بنده سه نو جنه دا با جمدی نیسو او دیتا با منگا چل خو دا با منگا دی طول دا پار دی برت نمونی گردو علا لو بے جمدی بے نیسو او دا طول با پیارو خود جالوت دیر پالوان مورو دیر پالوان
او ډېر بهادر او هغه زمانه کې قدرت بده پهلوانې جنگ بده پهلوانې کو توره به ورسره وه مخ به مخ به یو بل سره جنګېدل پهلواني به یې کوله داسې خو نه چې دللې دی نه یې ټوپک په تخت کې نیولی دی او په ډزو کې وتښتې دا جن نو توره به ورسره وه هغه به میدان اوړه چې کم به ښه مضبوط پهلوان به بادر به و جالوت میدان کې راووته او دې بني اسرائیلو ته وایي تاسو ته ستاسو نیکونو ته زموږ نیکونو سبق نه دی خوړل تاسو بیا راووته میدان ته بیا در کې سو شوه جنګ سره نه کوو نیسو به م او داسې به م نیسو چې تاسو نه به مونږ د عبرت نمونه به ګورو او جالوت چې کوم بادشاه دی زورور هم دی په دوی باندې دا خبره اثر م شو دلته تالوت الله ته سوال وکړو یا الله هغه یو لک دی او زما دا خو درې سوه دیارلس دی الله مونږ ستا په لار کې جنګېږو که مړه شو نو شهیدان به شو او که جمدي پاتې شو غازیان به شو د مجاهد څه دي خو الله ته به راسره امداد کې او یو اعلان یې وکړو وی زما په لښکر کې چې چا هم جالوت مړ کړه فتح به الله مونږ لرا کوي نیمه بادشاهي به م ورکوم او خپله لور به م له ورکوم نیمه بادشاهي به م ورکوم او زما لور شهزادګۍ ابو مرته پنې کوي دا اعلان دی حضرت داود علیہ السلام دغه وخت کې په دې لښکر کې دی او چې په لاره ته نو مفسرین لیکي ځان سره کاڼي واغېستلې یو څو کاڼي راواغېستلې او الک دې د شپږ ورونو سره ملګری دی شپږ ورونه یې په دا جنګ کې دي پلار یې په دا جنګ کې دی او ده ته پلار وایي چې بچی ته خو کشر یې ته شا ته ودرېږه وای نه بابا زه هم د جنګ کې شرکت کوم وایي ګوره شپږ ورونه دي پکې دي وای نه خو چې جالوت راووت او دا خپل زور و باسی و دا چغه و باسی و پا مسلمان دباو که ده پا ورغر وان او چه غزار پیو که پر او اغا داسی و چه دا سر نخپو پوری پا وصله که پتو او چه غزار پیو که دا سر پیو لگید مردار پیو داود علیه السلام مسلمانانو الله اکبر او چه اغی قوم یو قتل ده جالوت خود مراو پردید او پا یو غزار بانه مر شو نو دا قیده را چه مشر مر شی دن کشران اخپی لگی گونده اخویگی دیخوا پی دی نورو حمله اکلا اللہ دا سی اکلا تا جالوت لخکر لا مضبوط شکست ملو شو سوق ملشو سوق پتخته دا وقتل داود جالوت واتاه الله الملک اللہ ولا باس شئی ورک تالوت ورطوی باس تاتر زما فیصله شئی دا زما لور بم تالا در کوم باس شئی مستاشو التا ولا باس شئی ملو شو دا باس شا لور ورطا ملو شو دلتا پروردگار ورطا پیغمبری ورکا اولون بی پا مخدز مکا چه بادشاہ هم وی پیغمبر هم وی اگر حضرت داود علیہ السلام بادشاہ هم شو پیغمبر هم شو دینا مخ که چه بادشاہ با پیغمبر بن او چه پیغمبر با بادشاہ بن اللہ فرمائی آتیناه الحک سنگری ما ولا علم و پیغمبری ورکلا حکمت میں ولا ورکلا او ما ولا بادشاہی هم ورکلا بادشاہی دوال ورکلا ملو شو راغ بنی اسرائیل رہے ہو ذکر په بني اسرائیلو کې یو قوت او یو طاقت پیدا شو مضبوط لښکر یې پروردګار هلاک ام درې سوه دیار د سوخان او د نبی علیه السلام د بدر چې کوم مجاهدینو هغه څومره وو ام درې سوه دیار رسو بالکل د هغه مجاهدینو خبر رښتونې شوه چې بعضې وخت کې وړه ډله چې د الله امداد او د الله توفیق ورته وي په لویه ډله باندې زورور کېږي او غلبه کوي الله ولا نبوت او بادشاہی ورکړه اوسېده دا د موسی علیه السلام نه پنځه سوه کاله پس دی تېر شوی پنځه سوه کاله پس او د ابراهیم علیه السلام په نوسو کې راځي ګوره د نبوت په خاندان کې دی د یعقوب علیه السلام ډېر یهودا د هغه نوسې دی د هغې په اولاد کې راځي د یعقوب علیه السلام په دولس زامنو د یهودا په اولاد کې دی او د یعقوب علیه السلام د پلار نوم اسحاق علیه السلام او د اسحاق علیه السلام د پلار نوم ابراهیم علیه السلام د هغې اولاد کې او پروردگار والا عمرم زیاد کرد عمر عجیب طریقے سے زیاد شو گورا بادشاہی ملاو شو پیغمبری ملاو شو عمر الگ دش بے تکالا دا اللہ پا علم کی پا پیسہ لکی حدیث پاک کی راجی چھے دادم علیہ السلام دا دشانا اللہ تعالیٰ کل دا آغا بچی رو استل مخامخی و تدا سو درو دا دی سرو میں گو پان دادا پوٹینی پوٹینی شکل گورد انسانو خان خو پا مقدار کی دا دی سرو میں گو والا مخامخ یو ورته ودرولو نو آدم علیه السلام ته تپوس کوي وی من رب دا څوک دی من ها اولای پروردګار وی دا ستا بچی دی تر قیامت پورې چې به پیدا کی نو په هغې کې د بعضو د تندو نه رڼاګانې ختې روشنایانې پلقې دي وی الله دا پکې څوک دی وی دا پیغمبران دي که نه ستا په دې اولاد کې
د یو کس د تندي نه په ګډېره لوی رڼا خطه داسې ډېر چمک وه او ډېره برېښنا یې کوله. وی الله وی په دې پیغمبرانو کې د یو کس د تندي نه خو ډېره لوی رڼا خېږي. دا څوک دی؟ وی هذا ابن داود ستا لمسی د داود علیه السلام. نو د خوښ شو په هغه دی نو تپوس ته کوي وی الله عمر دی ولې څونه مقرر کړی دی؟ څونه عمر دی ولې قول دی؟ شپېته کاله. نو چې آدم علیه السلام خپل عمر ته وکتل چې زما خو سل کاله زر کاله دی او دته وکتل چې دا خو شپېته خو ډېر معمولي پوټې غوندې شی دی وی الله عمر ولا زیات کړه. شپېته کاله ډېر کم دی ولې خشته ښکلې پړقېږي چمک وي ولا زیات کړه. وی نه ما چې چاله څومره عمر مقرر کړی دی عقبه د هغې نه نه پوټې زیاته به نه کوم. دا د الله فیصله چې څه مې مقرر کړی دی عقه عمر به وي نه پوټې زیاته به نه کوم. نو حضرت آدم علیہ السلام کو کلو مر دیرو وی اللہ کا زول اگر کلو مر نلے گندے ورکم وی انتا وزا کدا ستورا دا خبر دا کور کے ورکم وہ گوریادو ساتا کدا کلو مر نلے والا عمر ورکن اس تابا کمی گی ما چی کم فیصلہ کرے دا عمر رب لکہ یو سلی جمعہ تزر رو پیر ہوئی او ادا پا دی دریو سلو رو کسانو تقسیم کا او یو کسوی چی دی یو نپکی زیادتی ورکا ابو ایرو رو مام دقا زر دی اس کو تزیادتی ورکی اخپلی سوڑا ورکی اللہ وی دا ما دا عمر فیصلہ ہم اکتا دا کته ولا زیات ورکه نو آدم علیه السلام در استاد عمر نو کمیږي خو خدای خپل دا وی رب زیده من عمری 40 سنه هغه خو دا عمر شوروم نه دی کنه دا کله خو په جنت کې دنیا ته راغل هم نه دی او زر کله خو هغه ته ډیر وی شیخ کاری نو بس هغه وی زما د عمر نه خلوی خو ورته پر ورته کنه سلویخ کار عمر. حدیث پاک کې راځي نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي چې آدم علیه السلام کله دنیا ته راغی او الله هو ته ویلي چې عمر به زر کاله سلویخ کاله پاتې شو ملک الموت ولا راغی ستا ټیم پوره دی و ټیم کوم ځای پوره دی شمېر دی کړی دی یو کنه الله را لېږلی من الله به شمېر کړي وی داسې کار دی چې زما عمر کې اوس هم سلویخ کاله پاتې دی ما ته الله زر ویلو سلویخ کاله مې عمر پاتې دی ما یو یو ورځ شمېرلې ده ملک الموت الله ته رجوع کړه چې الله خو داسې وایي وی ورته یاد کړه چې ستا زر و خو سلویخ د داود علیه السلام له ورکړی دی چراغی وی ولی تاک پل نوسیدہ داود علیہ السلام نے سلویخ کال ندی ورکڑی بینا ما ندی ورکڑی نسیہ وجہ حدا ایری و ییر دا اغی زمانی دا اغی دا دار دا سے مثال دی دا اغی علاقی لکا سلی چی خوبی بعض انسان تک پل خوب یادی او بعض انسان تک خوب یاد نگیری نو اخو دا بلی دنیا ما ملے وی نو آدم علیہ السلام تا یاد نو دا خبر قران کې الله بخپله وي وی یری مو او انکار وکړه نو د اولاد نه موږ ته خبر یریږي او انکار وکړي یره په انسان غالب ده او زر انکار وکړي وی ما خو نه دی ورکړي وی تا ورکړي چې کوم واقع غمیسا په وعده و شان مې دل بچره وستل تا دل سلوي خلاله ورکړي اوس که سره اخلاص ده نو آدم علی السلام ته یو سکن صبر ونه شو سلوي کم زر کاله باندې داغه نه صالحه او داوود علی السلام عمر سمره شو پورا سل کاله شپېته خپل سلوي خپل دور. نو داوود علی السلام تاسو سې دونه ملو شروع نو درې بادشاہي ملو شو دا بادرې را وجینا مفتو کې نه بادری او قاولوي کافری مردار تا او دا هغه په مقابله کې رب العالمین ورته پیغمبري ورکړه او د آدم علی السلام د عمر نه هغه ول خپل عمر نه ما کنه سلوي خاله سمباله خو جوړ ده او پروردگار وسره یو احسان بل مکو یو کتاب نازل کړ زبور تورات خو گډوډ شوی نو نوی کتاب الله دی لرو لیک زبور او دغه سب تلاوت کو او داسه تلاوت بدل زبور کو ی ناشنا تلاوت د نبی علیہ السلام پر صحابه او صحابی ابو موسی اشعری رضی الله عنه دا غره خشتا و دومره خشتا و چې کله ابو موسی اشعری رضی الله عنه تلاوت کو رسول الله مبارک به سره سره لقاو اے ابو موسی وی داسه خشتا مزیدار आवाज الله درکړی د لکره داوود علیہ السلام आवाज چې څنګه و پیغمبر علیہ السلام د داوود علیہ السلام د आवाज صفت کړي لحن داوودی هغه په شان خشتا आवाज الله درکړی نو د داوود علیہ السلام आवाज څنګه مزیدار او خشتا و چې کم ځای به تلاوت د قران شریف کو نو غرونو بام بر سره زبور وي کانو بام بر سره زبور وي او مرغه برالی په دې هوا کې به وزر والی او ولالی به او ساری به تراجه مشاغی با مر سره پاغه تلاوت کې مصروف او چې زنګل تبلال په زنګل کې به زبور تلاوت کو د زنګل د اونو نه بند زبور आवाज وته دې ته تلاوت وي من ساواز هم کولا ول आवाजونه خراب دي خشته نه دي او که خشته आवाज هم کوي نو په مانځ کې یو غلغه باندې زری وي کولې او السلام مزه دار او السلام تلاوت د قران شریف کوي لکه کوي خو کولې کوي یو پو تلاوت یو رکو تلاوت خشتا و اثر او
مزیدار آواز سره نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمای چې کوم وخت کې پیغمبر تلاوت کوي پیغمبر د قران شریف او په خشتا آواز کوي الله ول داسې توجه ورکړي چې دونه توجه برشي نه ورکړي خپل آواز د الله لوی نعمت الله دې زمون نصیب نو لب تلاوت خو په خپل او خشتا آواز سره نو داوود علیه السلام چې په کوم وخت کې تلاوت د زبور کو او زبور بیا کتاب دی بری زبور ټول د الله سره او صفت دی اگه که احکام نشته احکامات کل تورات که تورات پا احکامو به عمل کن زبور که طول دا اللہ سنو صفت نو که دبر زبور تلاوت شروع کنو مرغانو حیواناتو او سیب دی کانو دی بوتو دی با سر بنگار کن لکه یو سر تلاوت کئی کنا او اگه تلاوت چال اخوان ور کن آغم پڑک رو رو پت پت ور سر لگیه یا بشیر جان کله نا توی کنا او چال اخوان ور کی ناغیم ور سر آغا کلی رو رو پا قلار قدیم بهر کې هغه د داسې خشته آواز الله ورکړو او الله ولا طاقت څنګه ورکړو نبی علیه السلام په خپله فرمایي حدیث کې راځي سمنګلک قصه نه ده وی چې نوکرانو ته به حکم وکړو چې دا زین دا اس را تبار کې نو چې هغې به هغه اس باندې کتا چوله او زین به پرې برابره و نو ده به تورات د زبور ختم کړی و بیا دومره سال کې شاہ اسماعیل شہید رحمت اللہ علیہ چیزے اگر با پشپک گینٹے کی قرآن شریف ختم ہو شپک گینٹے نو سے با ریندستان ہو دے لاقی علماء او قاریان ہوئی دا چھتا کی دیش شپک گینٹے کی نبی علیہ السلام کو فرمائے دیو رضا رمخ کی با ختم نکے شپک گینٹے کی سنگ ختم ہے اگر دی بی پجامع مسجد کی دانتا تول علماء و قاریان کی نلویلہ شکر ہے نو ختم ہو کمی ختم کو من ہے کنین ممن ہے شک بستا سو باسو د دینی پجامې مسجد کې جناب ټول قاریان او حافظان او علما راغل چاته چې قران یادونه غي د یادونه وت متوجي شو چې چاته یادونه غي قران شریف ځان سره لاس کېونه او د مازیګر مونږ چې شنو د شروع وکړه الحمدلله شروع وکړه الحمدلله رب العالمین د ما خان بانګې نو ویل چې ورناسته قران شریف ورس اغي وت او د قرات د اصول مطابق د قاریان او علما ورته ناشته اگه وقت به تی ویلی که دستا کرامت تی نور چا ده اجازت نیست نو ده دا داود علیه السلام که پیغمبر رو داو خدا موجزه و موجزه وی دیده که ده اقل نبار کار با که ده پیغمبر نا صادری گی نو چه اگه با تا پا اس بانده کت و زین برابره و او ده با تا خطن و تورات زبور به ختم کرده ده ده اواز خشته وای عبادت به سنگه کو نو چه نبی علیه السلام ده کم عبادت صفتو کناغه ده صفت قابلی کنه نبی علیہ السلام فرمائی ویلا داود علیہ السلام منز دیر مزے دار دیر آلا صحابو دا اللہ رسول سنگا منزیو ویلا شپے نیما بے خوب کاؤ لنبے نیما ایسا لکا شپک گینٹے شپک شو مثلا شپک گینٹے نو درے گینٹے خوب دو گینٹے با پاس دا اللہ عبادت پہ نو بیا اخیری گینٹا بے بیا خوب کاؤ چی سار لپارا دمش درے مئیسا با دا شپے عبادت او دا کور خاوندانو باندی بے سنگے عبادت کاؤ د په وی زما دا عادت ته دا مې طریقه ده چې زما په کور کې داسې ټیم نه کړه الله عبادت پکې نه کړي نو خلکو باندې نمبر یې خو دې بچي ته به د سار نه د لسو بجو پورې د سبا نه عبادت کوي بیا به ته نه کوي دا بل به کوي بیا به ته نه کوي بی بی به کوي بیا به هغه نه کوي لور به کوي یعنی 24 ګنټې 24 ګنټې به د په کور کې د الله عبادت کوي چې زما په کور کې داسې وخت تیر نه شي چې د الله عبادت پکې نه کړي او روجہ بے سنگ روجہ نہیں ہوتا نو گورا رسول اللہ مبارکی صفت کئی نبی علیہ السلام فرمائی بہتر روجہ دا داود علیہ السلام روجہ دی یو رض بے روجہ و بل رض بے کوجہ انہا تپوسو کدہ اللہ رسولہ منگا سنگ تحجدو کو دا داود علیہ السلام طریقہ درس کرے او سیب روجہ سنگ ہے انہی صحابی کو ایدہ خوڑیری نویشم ویدہ داود علیہ السلام دا روجہ نا بہتر روجہ نوری نشتا یو رض روجہ و یو رض کوجہ نو پیغمبری ملاو شوا بادشاہی ملاو شوا زبور ملاو شو خکل آواز وقت ملاو شو عبادت بے کو او روز بے تقسیم کرو یا روز بے دا اللہ عبادت کوئی دا میرا خدا دا لیکن دبل چاہ کار مشتا بادشاہ خدا میرا اللہ دا یا روز بے دا خپلو بچو سرا وقت تیرا ہو ادا میرا ما دا بچو تربیت تو کم بچی برابر کم دا بچو اخلاق تک شی او دا بچو سرا چی سلی ناس دینو خندن کئی او یا روز بے جناب در عیت تقارا ورکولو چه تاسو رازه چه در چاسق قسم کاری رازی دی پداغر و بداغر تارو شب تقسیم دو اللہ و سر یو احسان بلو کن در زغر و در جلولو چلی وطاو قرآن که اللہ فرمائی و علنا له الحدیث
اسپن نو اسپن کې سړې لوړ لوړی کوي خو په ور کې یک دی او سټک ولا برابرې او پلکونه ولا برابرې نه لوړ نو چې داس پلکونه دی وي الله وته اسپن داس نرم کړي وا چې پلاس به تاول راځو کلاکا اسپن غوته کې ویني ولا تاول به او چې څومره به نری کول نری کې دبا نو زغره به جوړو زغره په تاسو په دې جیب ګرو کې به کتلې وي دا اسپن کله جوړې کړې وي هغه په جنگ کې استعمالي ځان ته واچي چې ټول پیسې ورنه کړي هغه زمانه کې لواري زغره دی هغه درنیم به خلک به سره ګرځې دي مشو دوه خمه مزیدار اعلی زغره جوړولې او مزیدار طریقې سره نری اسپن او نرمول به خرڅولې دې د پاره به دا کار کو که زه د بیت المال باندې بوج نشم او د خپل لاس ګټه وخورم بیت المال مال به نه خورم د خپل لاس په ګټه به خپله ګزاره کوله لکه حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه چې کله خلیفه شو ده به کپله خرڅوله نو تارونه یې په اوږو بازار کې روان خدای مو بخه کپله خرڅو تجارت یې کو ابو حضرت عمر فاروق رضی الله عنه ورغی مکې نه ابوبکر څه کې وی دا کپله بازار کې خرڅوم وی د مسلمانانو کار به څوک کوي چې دا کپله یې خرڅې نو وی زما بچی به څه کړي کدا نه خرڅوم وی راځه مونږ دغه بیت المال نه تنخواه مقرره نو بیا کینه و د بیت المال نه ولا تنخواه مقرره کړه او څومره تنخواه ولا مقرره کړه دونه مقرره کړه چې د ابوبکر او د هغې د بچو په ادنا ګزاره کېده پوټه غوندې نو حضرت داود علیه السلام ته الله د زغرو د جوړولو چل وښو قرآن کې الله وایي اوسپنه مې ورته نرمه کړه بغیر پلک او سټک او د اور نه به ورته اوسپنه نرمېدله او د هغې نه به یې زغره جوړول خرڅوله به او د خپل ځان او د بچو ګزاره به په هغې باندې کوله د الله احسان ور الله احسان کوي بیا کنه چې تا الله ته ځان نږدې کړې الله به درسره احسان کوي الله به درته ارسا آسان کړي یو ځل په کور کې ناستې لکې دارانه یره وی ما غوندې عبادته دا به په مخ د ځمکه بل څوک ونه کړي خبره ټیک وه ټیک وه غلطه نه وه لکه پیغمبر دی د پیغمبر په شان عبادت امتی نشي کولی او بیا مونځ او روژه او ټول کور کې یو شان عبادت خو الله تعالی دا خبره خوښه نه شو بعضې وخت کې یو خبره ګناه نه خو د پیغمبر د پیغمبرۍ د شان سره مناسب نه الله وی ښه دا دې څه وویل رونو حدیث پاک کې راځي که عبادت کې نو ځان ته به نسبت نه کوي چې دا زما کمال دی چا ته به نسبت کوي الله ته هغه انسان چې هغه وی الله ما دل منځو کو ما دل روجونی ولا ما خو صدقه ورکړه ما زکات ورکړه ما حج وکړه الله وته سوي مړه تاسو کړی دا خو مال ما درکړه ته تاسو صدقه ورکړه ما مال درکړه ځکه دې حج وکړه تاسو کیسه دي او که ته مونږ کې روجی نه سن ما دل خپل اندامونه درکړه سترګې مې درکړه پوزه مې درکړه وګونه مې درکړه لاس پې مې درکړه او عقل او دماغ مې درکړه که ته ما لیونی پیدا کړې وې په لاس کو مې ګوشل پیدا کړې ستا پلار به مونږ کړې تا مونږ کولې تا روجه نیولې شو خو زما امداد او دا حقیقت دی رونه کنه دا خو د الله امداد دی چې په اندامونو روغ په عقل روغ نو زما عبادت کوي نو تا وایې چې ما عبادت وکړه الله په دې خبرې کوي او چې کوم انسان داسې وایي یا الله ما خو صدقه نه راکړې دا مال خو تا راکړې زما څه مونځ دی ای زر زر مې وکړه زما څه روژه را ما که حج وکړه خو تا مال راکړې دا خو زما کمال نه دی الله ورته څه وایي بنده وي دا څه تا کړې ما خو تا کړې لاس پې تاوړه کړ پیسې تا راواغېستې د حج نیت خو تا وکړه ای بنده لا تا کړې دي ګوره زه پاجه دی الله خوشحاله دا هغه بل په معمولي لویه باندې الله خفه کوي الله چې خوشحاله پس بیا خوشحاله پاجه باندې او چې خفه کې نو قبر کوه په دې به خفه کېږي نو داود علیه السلام قبر نه دی کړی حقیقت خبره یې وکړه پیغمبر دی د پیغمبر په شان عبادت بل څوک نشي کولی الله ته خوښه نه شو کوم هر وخت چې د ده د عبادت و کور کې ولاړ دی په عبادت په دغه وخت به ده فیصله کړې وه دروازه به یې بنده کړې وه جرنده به وه د قلا دروازه او په هغې به پولیس ولاړ وو د هغه زمانې چې کوم پولیس یا فوج وو چې څوک به ماته نه پرېږدي هېڅ څوک به نه راځي ولې ما د خلکو دپاره جدا روز مقرر کړې ده او کور بیبیانو ته به تاسو هلته عبادت کوئ چې زما عبادت کې هېڅ قسمه خلل نه شي اوس دې لګیا دی خپل عبادت کې دوه کسه ورته وروړېدل دوه کسه ورغلل خصمان قرآن کې الله وایي څنګه دی ورپسې تصورو تصورا په المحراب دې کښې څنګه دی یېر مشو وروړېدل چې وروړېدل داود علیه السلام اوس او جګړه چې چا په مینځ کښې جګړې نو شور هم کوي او یو بل ته وایي په ما ظلم کوي ابولوی نه ظلم نه کوم شور جوړ شو داود علیه السلام په مانځه کښې وایي چې دا څوک راغلل غله راغلل ډاکوان دي ته په کومه راغلې دروازه خو بنده ده ته په کومه راغلې او دا شور درسره
بس هغه مونږ د عرصه مختصر کړ په دې باندې پریښو دي ته ویل وره څوک یې او پریشان هم شو چې ګیر چاپیره د قلا نه خو زما پوج پولیس ولاړ دروازې بندې بیا په کمه راغله او داسې شورې جوړ کړ هغې ورته وې مېرېږم داود علیه السلام یېرېږم مونږ دوه کسان یو بل سره جګړه ده تا له هم فیصله راوړئ چې مونږ فیصله وکړو فیصله راوړو په کمه راغلې رستا هغه پوج پولیس نه پرېښود په دیوال راوړو تعلاسی خلق فدی وال را وړید ویسه پیسې لم را وړید آیا و تو وی د یو کم سل ګړې چلې زما یا ودا دی ما ته وکړه یو مال راکړه زما سل شي دا ظلم کوي کنه نو ما دا ظلم کوي او اسرورا په خبره کې زور اور دی دی ما دې په یو بت سکه او زما خو یو کم سل دی زما شمیر به پوره شي او چې بار خلق له زونو خلقم د دم راست کوي او دا قدم نه نسب زور اور دا دې خلق خلق مرګي غریب خبر ازو چاته زورا ولا دی خبر ازو قال کچ چاته چاته اور مقام کی کوئی ورکا ولا کر پیو چیلے سے پیسے کے کچ بل چاله اور لازم پلان کی پیسے نہ کو غم یو کن دا خوشتا وے یو چیلے سے پکے ولا کدل قال لا بی خدا پیغمبر کے مولا پیسے لو داؤد علیہ السلام پوے شو یو دا کو انسان نہیں دا او پرشتی دی پر دیوال دے پاس انسان کم دے روڑی دی سی ما نہ غلطی شوی دا ما وے کہ ما پہچان عبادت لوگ نہیں کولے اللہ دا وے کلمہ چې دا څومره ټیم دی ځای شو بیکار بی ځای غو نه مسله درته راځي مفسرین یو بل خبر دی کوي غلط ټیک نه ده ټیک نه ده ویل دا یو کم سل بی بیان وی وینځه وی او یو بل یو کس هغه سره یو وینځوا نو داوود علیه السلام هغه ته چې دا یو مال راکړه نو الله ولا دا پیسې راو لګلا نو هغه وی چې دا یو چیلې چې دا دل ورکا دا ظلم او دا خو زیاتې دا خو هغه زیاتې چې هغه نه راځي ویزا غوار خدا خبر خطا ده ها دا ټیک نه را دا پیغمبر پشان کې دا خبره ګستاخی او نو پیغمبر ذاتي پولیس فخر راکعا و انا بس پوه شو چې دا خو الله په ما ازمایش کې په امتحان کې بل وخت بلای د عبادت نه زایې شو دا خو په ځان له عبادت کوم خدا الله توفیق دی کله بات سینه ورا کړې نو ما ځان له عبادت کولې چې پولیس بل ما څو کې کوله پوج بل ما څو کې کوله ما په قلا کې عبادت کوم پریوت اللہ تپسجدہ وی جلل دمرے و جلل دا سواوی زمون یو کتاب در جلالان شرخ ده اغلی کلی دی وی که دا طوری دنیا اوخ کرا یوزے که دا داود علیہ السلام اوخ کتبون رسی او چه دا داود علیہ السلام و ردی طور انسانان اوخ کرا یوزے که دا آدم علیہ السلام اوخ کتن رسی دا سونا پتے خبر ده لیکن فورا اللہ تپسجدہ پریوت او پا جلاو پا جلاو جلل بے جلل بے دمرے و جلل چه دا اوخ کو سیلابون بکنے دین دا ماجو می ګرون چې په عبادت خپل غرور وکبر نه کی دا باندې کې دا ما کمال یو روپے دې چې الله صدقه او خیرات ورکړه ویلا الله نبی کریم صلی الله علیه وسلم بسونه عبادت کو دا خپې مبارک به خپل سي حتی تورمت قدمه حدیث کې راځي خپې به خپل سي نو حضرت عائشه صدیقه رضی الله عنها ورته عرض کوي چې الله رسول تو الله پاک پیدا کړی ارسه دا معاف دی د دومره عبادت بیا ولې کوي چې دا په دې اوپر سي دي او جلل به ولې جو فيه عزيز ان کا عزيز المرجل دي سينې به دا سي आवाजونه کول دا کټوي چې په اور پتی او هغه جوشيږي او خټکار کوي دا سي به سينې आवाजونه کول ټول په به جلل رسول الله صلى الله عليه وسلم عائشه بيبي وتا عرض کوي چې دا تو ولې کړې تا خو الله مکمل ما پیدا کړې او تاسو وایي افلا اكون عبدا شكورا نو چې الله دونه احسان په موقع دې پاک پیدا کړم نو زبر هغه شکریا نه درکړه پکې شکر والا ده کوم دې نه زیات ولا کوم دې شکریا ده شي په موږ الله سونه احسان کړی ټول موږ الله مسلمانان پیدا کړی ټول وای الحمدلله ته مسلمان وطن کې د مسلمان مور او پلار نه او د یو عظیم پیغمبر محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم امت یا دې نه غټ احسان ده الله بل شته هغه روح صحت بم پرې دوه سره پرې دا روحاني او دا دینی دا الله احسان نو مونږ چې سکو دا الله یقین وکړو که پوټې شکریا مونږ ادا کولی شو دا الله دونه احسانات دي په مونږ باندې زه اکثر دا خبره کوم دیم که په جاپان کې پیدا وي نو مونږ به گوتم بدھ رام رام کړو که په انډیا کې چېرته د هندوانو په کور کې پیدا وي نو د خپل لاس جوړ شوي بت ته به هم سجدې کول که په روس کې پیدا وي جرمني کې پیدا وي نو مونږ به خدای نه منو او که په اسرائیلو کې پیدا وي نو موسی علیه السلام او عزیر علیه السلام ته هم د خدای زوی وي او که په امریکا کې دا عیسایانو په کور کې پیدا وي نو عیسی علیه السلام ته هم خدای وي
شکر دی چې مون خدای دغه ځایونو کې نه یو پیدا کړی. دنیا به څه کې څو ورځې به دنیا خشته وه، مال او دولت او موټر هر څه به را سره و، خو ټول عمر به د اخرت د ډمبرو لرګې و، ټول عمر به د جهنم ځای و. خو د خدای فضل دی دنیا یا، او شکر دی هر چا له خدای د ګزارش دغه ورکړی دی. دنیا لږه لکه ډېره ده، خو په دې مطمئن یو د الله فضل دی چې په قبر کې او په حشر په نشر کې به مو انشاءالله د رسول الله صلی الله علیه وسلم جنډه الله نصیب کړي. ولې په هغه مو ایمان دی، د هغه دین مو منلی دی، الله مو منلی دی انشاءالله. احسان دلته احسان وکړه، هلته مو احسان دی. یمنون علیک ان اسلموا قل لا تمنوا علی اسلامکم بل الله یمن علیکم ان هداکم للایمان. نو خبره مې دې پورې کوله چې حضرت داود علیہ السلام متعلق دینه دا عبرت واخلې زموږ روح په عبادت مه فخر نه کوې. هغه پوټې غوندې خبرو که سونه امتحان او ازمایش پرا قوم ته به لګیا او نصیحت یې کړ. هغه قوم چې دته را جمع شو زموږ د جمعې ورځ د عبادتي د هغې د خالي ورځ وه، نو هغې د ایلې یو علاقه ده، د دریاب په غاره باندې ده، کوهی تور او ده، دغه علاقه سره خوا کې لوی دریاب دی، بحر قلزم وته وایي. دغه بحر قلزم په غاړه باندې اعلی کلی دی، دغه کې اکثر خلک ددې پاتې کېدل. نو د خالي پر ورځ یې په ښکار بند کړی، د خالي پر ورځ به ښکار نه کړی. نو الله په امتحان کړ، د خالي پر ورځ به دریاب کې کبان ډېر وو، په نور ورځو به کوي، په دې باندې ښکار بند یې نه به کوي. نو دې یو چل جوړ کړ، ډنډونه یې جوړ کړل، ډنډونه د دریاب په غاړه باندې. نو د خالي په ورځ به د هغې هغه ورکونه وویستل چې کوم ته اوبه وته دي. نو چې کبان به دومره ډېر وو چې د اوبو د پاسه به نو هغه به هغه ډنډونو ته مېړه. نو ماښام مازدیګر به یې پسې ورخ بند کړ، نو سار به پرې راغلل، نو هغه کبان به یې ترې وویستل، ولی چلونه یې جوړ کړل. او جال به یې راوړه، جال د خالي په ورځ به یې جالونه په دریاب کې وغورځول. نو په دغه ورځ به یې په کبان نه راایستل، نو جال خو چې د ور وغورځول، نو کبان پکې بند شي که نه. د اتوار پر ورځ برای ما جال به راوړي. داود علیه السلام دوی دا ظلم نه کوي، وی نه دا خو مونږ د خالي پر ورځ ګوره، دلیل پیغمبر سره دلیل. بعضې وخت اوس مونږ سره هم خلک دلیل شو، مونږ دغه قرآن حکم چې دا د الله د کتاب حکم دی، دا د پیغمبر حکم دی، شاید دلایل به سره شو. نه نه کنه، عقل مې دا و، زه خو دا ویم عقل مې دا و، د خدای نیک بخته د قرآن په مقابله کې ستا په دماغ وتو سوټې پرتې دي. د قرآن مقابله کې د پیغمبر د وینا مقابله کې د انسان عقل څه شی دی؟ ناغی داود علیہ السلام سره باسونه شروع کړ چې نه نه، خو الله په مونږ کار باندې کړی د خالی، خو مونږ کار نه کړو، مونږ خو د اتوار په ورځ کبان نه وو. اوس پیغمبر ته وایي چې دا ګناه ده مه کوي. قوم څلور ځای شو، یو قوم به ښکار کړو، بل قوم به نهی عن المنکر کوله، امر بالمعروف کې دا به نه کوي، بل قوم څه زمانه خو دوی منې کول، خو بس هغې پوه شو چې دا بدبختیان نه مني، بس هغې غلی پاتې شو. او بل قوم ته به داود علیه السلام وایي چې نصیحت ورته کوي، هغې وایي زمونږ خپل عبادت کوو، که مني مني دی او که نه مني نه دی مني. په چې خوان دی ونه کړو، پروردګار ته بیزوګان او شادوګان جوړ. هغه چې کوم په غلی خاموش پاتې وو، هغې نه الله بیزوګان شادوګان جوړ. زی بیزوګان شادوګان دا لږ دریاب طرف ته وو، نور ته ځان لږ شو. داود علیه السلام یې نور ته وخواچېدی، په دې به د الله عذاب الکل کې راځي. چې سار راغل لوی کتل، نو ټول د بیزوګانو شادوګانو په شکلونو باندې وو، او سرونه به یې خوځول او اوښکې به ترې بهېدې. د هغوی د وطن خلک وو، اواز به که فلان کړي، نو سر به یې خوځول، اوښکې به ترې بهېدې. اور و دی جندی اور و دی پس اللہ مرزا کر بعض خلق کوئی دا بی دوگان شا دوگان دا داود علیہ السلام دا رئی قوم اولاد دا سے نا دخان کم قوم چے مسخ چے غدا اور و دی نزیاد نا پائی داری بی دوگان و شا دوگان و پشکل اللہ غی مسخ کر لوی عبرت تے پدے کی زمارو لوی عبرت یو و پلک تا قط باندے زان کم زوری نگانی لکا سنکے دا تاوود فالوتا دا خپل قوم سر پاسیت اللہ و لبری ورد کبر بنه کې لوی بنه کې او د پیغمبر مخالفت تم نه کې. حدیث پاک کې راځي، پرون زموږ حدیث ته شو په بوختیر مې دي کې چې په اخره زمانہ کې با درې عذابونه راځي. درې یو با زما کشلیږي او خلک به پینه نه وي. او الله مون ته تیر کال ام خو له پدغه کشمیر او پدغه بالاکوټ او پدغه لاکوټ کدا چې زلزله بل راځي زما کوشتې ده نو څومره کلی به څومره زرګونه خلک پکې ده. او بل با شکلون هم مسخه کیگی دا با مرازی اللہ دید منتیو سادی. او درم عذاب بدوی چی دا برا نو پی دا کانو دا اسپنو باران کیگی دا عذاب مرازی
دا بمون او دا میزایل څه چي دي دا اوس په دې کې هغه باران پیږي نو دا یو خلک لکه خو دل شو په مونته په بالا کوټ او په لغه علاقو کې اسلام آباد کې خو دل شو نمونه خو دل شو او دا د اوس په نو باران هم درباد دي کېږي په امت باندې لګ دل او بل غټه ځا پاتې دي چې شکلونه با خدای خبر کې د خندیر حدیث کې دا دي چې په کوم شکل به بدلیږي مسئله فلاغلی دی که د خندیر په شکل به بدلیږي او که د خر په شکل به بدلیږي او که د بیزو په شکل او که د سپی په شکل پروردگار دې تر سره دا ور ډېر غلط طرف ته روان دی د مسلمان ګناه انتها ته رسېدلی زنانو کې دونه بې حیایي او دونه بې ستري عام شوې ده چې د هغې مثال نشته موبایل دونه عام دی چې هلکان جینکۍ ټولو ته ګپونه یو بل سره لګي او دښونه او سیبه دا نور ګند او دا په کیبل ورشه وګوره پېښور ته اسلام آباد ته د خلکو په وجه د خدای یره نشته عذاب به نه راځي په مسلمان د عذاب کار مونږ کوو مونږ الله غصه کړی دی الله دې مونږ د خپل قهر او غضب نه پام ورکړي نه ملا زمونږ نه خیال خلاص دی نه جومات زمونږ نه خلاص شو نه مشر زمونږ نه خلاص شو نه تبلیغ والا خلاص شو نه بزرګ خلاص شو نه خانقاه خلاصه شو نه سپینګیر خلاص شو او نه کشر او نه زنانه دا مونږ نه خلاص شو هر سړی ځان ته د ټولو نه لوی سړی وي او بل ته ګازر بولی بته نه ښکاري خدای دې مونږ خپل قهر او غضب نه وساتي نو داود علیه السلام متعلق دا یو د عبرت خبره شو بیا غیرتی شو مرګ ولا عجیبه مرګ راغی ده به دروازه بندوله چې کله به د کور نه بار کړو چې زما زنانه د کوره بار ونه او چابیانې به ده سره وي چې زه نه یمه چې ما کره بل څوک رادننه نه شي یو ځل یې دروازه چلنده کړه او بار ووت چې بار ووته بیبي او بچی یې په خپل کور کې دي دی کې سړی ورغی کور ته هغې چغې جوړې کړې زنانه وو چې دا پردي سړی سکوي دا خو دروازه هم بنده ده او داود علیه السلام خو بار ته لیدې اوس خدای مکه هغه راننوځي بچی سړی پردي سکوي په دیوال باندې خلق راوړېدل ګاونډیان او نور چې دا شور د سره وي پردي سړی ولاړ دی داود علیه السلام په منډه راغی دروازه یې کړو کړه چې راغی سړی په میدان وایي ته څوک یې چې زما کور ته راغلی بې زما ځای کې وې دا قسم چې نه مې دیوال بندول شي نه مې جرنده بندول شي او نه مې د دنیا یو طاقت بندول شي بس پوه شو وی مرحبا بملک الموت ملک الموت وی او وی مرحبا دی هر کلی دی تا ټیم پوره دی سملا سملا ستو روح دی واغشت ول دی او بلکې اور رواج کې راځي چې په سجده په عبادت باندې پرې وته روح ته چت کو بیا زمارون لوی نه لوی سړی که بادشاهوي بادشاهي یې څو نه وه داسې نه چې د پاکستان بادشاه وو هغه مصر فلسطین عمان بحرین دا علاقه ونیسه چې نن سبا ته ورته ابوظهبی او دا علاقې وې دا را ونیسه تر د عراق پورې او د ایران پورې د دې علاقې بادشاه وو حضرت داود علیه السلام نو خبره مې دې پورې کوله که لوی نه لوی سړی وي مرد نه شي بچ کېدی په خپل عبادت به غرور نه کوي که عبادت هم کوي نو بیا دا د الله تعالی فضل او د الله تعالی کار د پیغمبر د حکم عقلي دلیل به نه وی نه دا خو داسې دی او داسې دی بس چې څه د الله د کتاب او د پیغمبر د حدیث او حکم دی ابا منیږي بیزو شاد او به نه جوړ شي او په خپل طاقت باندې بروسه نه کوي الله نه به سوال کوي نو که لږه ډله مې لږه ډله یوه پروردګار ولا په څومره مضبوطه بادشاه باندې او په څومره لوی طاقت باندې غلبه ورکړه او د الله امداد به رسوي دوکه چې الله تعالی په موږ رحم یا اللہ من دہر قسم آفات و بلیات و مشکلات و غمون و مصیبت و نبا امن کے اسات خلائے دخپل قہر من اسات اللہ دخپل غضب من اسات خلائے دخپل مصیبت و نفت من اسات یا خلائے طول امت دفتنون اسات طول امت دا مصیبت من اسات لن امت طول پلوے مصیبت کے او پلوے پریشانوں کے پروتتے او لوے غم کے پروتتے اللہ دا زمان دا گناہون وجہ دا گناہون من تمعاف کے ادا امت دا نبی علیہ السلام مبارک او خلائے دا مسلمانان دغه مصیبتونه په امن کې وساتي خدای مو رضا او شفا ورکړي قرضداران د قرض نه خلاص کړي زموږ د خپل ذات او د خپل حبیب سره مینه پیدا کړي او الله تعالی د مصیبتونو د خصکونو د مسخې د زلزلو د دنیا د آخر د عذابونو په امن کې وساتي د نبی کریم صلی الله علیه وسلم تابعداري نصیب کړي او د هغې د جنډې لاندې مینه ته بوتلېږي صلی الله تعالی علیه وسلم.